قدرمنو اوریدونکو د خبرونه په دې برخه کې ستاسو پام د وی سیاسي تبصرې اوریدلو ته راګرځمو چې د اسلامي امارت نظر سرګندوي. افغاني غرور ماتيږي د صلیب په تیره تورا، افغاني غرور ماتيږي د صلیب په تیره تورا، نکټایي کې يهودان د پګړېونه را لوړي، نکټایي کې يهودان د پګړېونه را لوړي، زمونږ د پلار نیکه ګټلې ټول ویاړونه را لوړي. افغانی غرور ماتیږي د صلیب په تیره تورا، افغانی غرور ماتیږي د صلیب په تیره تورا، نکټایي کې يهودان د پګړېونه را لوړي، زمونږ د پلار نیکه ګټلې ټول ویاړونه را لوړي، نکټایي کې يهودان د پګړېونه را لوړي، زمونږ د پلار نیکه ګټلې ټول ویاړونه را لوړي، د تجلی راغلی ایمانونه را لوړي، زمونږ د پلار نیکه ګټلې ټول ویاړونه را لوړي. تابعیتی بیگانه دی د پتلون کلچر یې راوړ، تابعیتی بیگانه دی د پتلون کلچر یې راوړ، افغانی او اسلامی خپلی دودونه را لوړي. قدرمنو اوریدونکو، دا خبرونه هم دومره وه، تر بلې هغې چې بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو، تاسو په لوی او متعال خدای سپارو.